بسم الله الرحمن الرحیم زمانم دیجی دلفراز خان سواتی او زما تعلق ته د بټګرام تحصیل کلی شامرات سره او د کیمپس حواله سره یی تاسو خبره کوي نو دا خوډیره د خوشاله خبره ده ولی چې کله مونږ لوستل ما میټرک ته ابتبات نه کړلې اف ای سی می د ابتبات نه کړل او بیا د ګریجویشن او پوسټ ګریجویشن د پارا ز پېښور یونیورسيټي نه ګریجویټ هم نو دا زمونږ پسمانده علاقه ده ډیره غریبه علاقه ده او د دې په ځبانتي ډیر داسي قابل سټوډنټس وي چې هغه سره د مالی وسایل نه وي نو هغه د اعلی تعلیم نه پاتې شي نو زه به دا ریکوست کوم د میډیا په ذریعہ باندې زما تعلق هم ایجوکیشن ډیپارټمنټ سره ده د های سکول چیران هډ ماستر یې مپدې وخت کې او زبردست استاد د میډیا په ذریعہ باندې د وخت حکومت ته هم دا ریکوست کوم او هزاري یونیورسيټي اعلی چې کوم زمونږه وی سی دی وایس چانسلر دی هغه ته به هم زدا ریکوست کوم زمونږ چې د علاقې کوم ایم ان ای ایم پی ایس دی ناظمز دی هغه ته هم زمونږه ریکوست دی چې د هزاري یونیورسيټي کیمپس دی دلتا په بټاګرام کې لازمی دغه شي ولی چې هریپور غوندګي زکه ضلعہ دا هریپورم ضلعہ دا نو پاګې کې یونیورسيټي دا په ابتابات کې یونیورسيټي دا او په مانسيره کې د مانسيري دا یونیورسيټي چې کومه ده د هزاري په نوم ده خو په مانسيره کې دا واقعیا ده په بټاګرام کې نشتی په علایي کې کالج هم نشتی نو د علایي کم کسان چې دي زمنګ په ضلعہ کې تحصیل علایي د اغه کسان بټاګرام ته ایزیلی راتلی شي او دلته کې تعلیم حاصلول شي لہذا موږ دا ریکوست کوو د میډیا په ذریعہ باندې دلته چې سومره زمنګ دا اعلی قیادت ته د اغه توم زمنګ دا ریکوست ته چې دلته د کیمپس قائم کړل شي د هزاري یونیورسيټي او هغه کې د مختلف ډیپارټمنټس مختلف لکه فزیک شو کیمستری شلل بایو شلل او د دین علاوه سوشل ساينسز شلل نو د مختلف دغه د دلته کې قائم کړل شي د زمونږه د بټاګرام یو باشنده आवाज دی او په دې आवाज باندې زداري ریکوست کوم چې دا لازمی دی په دې دغه کې صفا خبره ده چې د چا سره پیسې دا هغه په پېښور کې هم کوي لولي او په اسلام آباد کې هم لولي او په بار ملکونو کې انګلند کې هم د بټاګرام چې کوم مالدار کسان دي زه د متوسط کې خبره کوم زه د غریب خبره کوم چې د غریب بچي کم چې د دې زنه میټرک پاس کې هغه پاتې شي د علي چې کم بچي دي هغه پاتې شي ولی چې یو های سیکنډري سکول په علي کې هم نشتا په بټاګرام کې چې یو کس اف ای او کې دلته د یونیورسيټي کیمپس نشتا هغه بس کوي هغه به د علامه اقبال یونیورسيټي ته ځي نو ګوره یو کوالټي اډیوکیشن وي یو اډیوکیټر چې ورته ویل شي چې پاګه کې آسک وي اے اس کے وی پاګه کې چې اټیټیوډ سکل ان نالج وی هغه تا اډیوکیټډ ویل شي نو موږ په مقابلو ایگزام کې زمونږ د ازون سمره غټه ما په خپل پبلک سرویس کمیشن ته اپیر شم ما ته علم دی چې دا سمره غټ زون دی نو په دې کې دا کوالټی اډیوکیشن چې نیوی ناغه به هغه بچي به سو کې هغه سره د علامه اقبال اوپن یونیورسيټي ایمیډ شو او ایم ای شو هغه بچي مخه ته نشی راتللې نو لہذا زدا دا وایم تاسو ستاسو د سوال جواب زدار کوم چې کم مالدار خلک ته اغي خو اغوله خو د اډیوکیشن ضرورت نشته اغه ته د اډیوکیشن ولی چې هغه اغي خپل بچي په پېښور کې هم لولول شي په اسلام آباد کې هم لولول شي په بار ملکونو کې هم لولول شي ز د بټاګرام د غریب عوام د پاره ز تاسو ته ریکوست کوم ز د اغي आवाज د پاره تاسو ته ریکوست کوم چې دلته د کیمپس لازمی قائم کړل شي ولی چې دا زمونږه علاقه چې دا د انتهایی پسمانده ده د پښتو زمنګ په تحصیل علایي کې یو علاقه ده یو غټه دره ده یونین کونسل دی د اغینا بچي په علایي کې خټ تھائیلند بچي به وي په پښتو کې به وي په غنګوال کې به وي په ګنتړ کې به وي لیکن سور صاحب ایجوکیشن ورته نشتی ناغه بس کولې شي او مال د زداویم چې دا د دې دیو جنا زما خپل ماين ز خپل اپینین دا دغه کوم چې زمنګ په دې ضلع باندې حقیقت دا دی چې مسلط د غټو طبقونه خلک ته نو چې د غټو طبقونه خلک ته دغه بچی چې دغه بار لوستلی شي غریب سره دغه څه کار دی
نو که داسې مونږه دا اواز اوچتول غواړو د میډیا په ذریعه باندې چې د بټاګرام کې د لازمی کیمپس شي او تاسو د بټاګرام خبره کوئ د ډسټرکټ بټاګرام چې دا ډسټرکټ هډکوارټر یې بټاګرام دی زه خو دا هم ریکوست کول غواړم چې په الی کې دي هم کیمپس قائم کړلی شي پالی کې دوی هم کیمپس قائم کړلی شي ما ایم فیل کو نو ما چې د اسلام آباد دغه کې وکتل په یونیورسيټو کې نو د ساوت پنجاب او د پنجاب د دیهاتی علاقو نه خلک راغل دي هغه په یونیورسيټو کې سبق ولولي او زمونږه ذله ده دا ذله ده او تحصیل علی د پکې کالج نشته یونیورسيټي دلته کې نشته لکه څنګه چې تاسو وې شنګلا نو شنګلا دا یا کوهستان دی په شنګله کې هم کیمپس ته او بیا ورسره سوات یونیورسيټي هم ټچ تا سوات یونیورسيټي هم ټچ تا زمنګ دا ضلع یوازې دا بټګرام نه دی د ضلع نه مراد زمنګا الی ورسره تاسو ګوره هغه ډیر لري علاقه ده نو لہذا زه دا وایل غواړم چې دلته کې د کیمپس جوړ کړل شي او کدی کې څوک دغه کول غواړي منکول غواړي نو دا د عوام حق او د خاص کر د غریب حق وغواړي.